ول ګراندی هغه هم ډیر ویلې بیل تا جون ته رول ګراندی زه لکه پانه زړې دم په سي لکو رپټه زړې دم په سي بلې د مور د زړه نه خدای خبرو د خور له زړه کونه هم دی خبرو بلې د مور د زړه نه خدای خبرو د خور د کونه هم دی خبرو پورا تمیشت د شپې عجیب خوب راغی پورا تمیشت د شپې عجیب خوب راغی هما هغه راغی اوس پرلی د مینتوب راغی ما ورته وویل چې نه راځي بې ځانه یمه باور دې وشه بې خونده بې له تا نه یمه ما ورته وویل چې نه راځي بې ځانه یمه باور دې وشه چې بې خونده بې له تا نه یمه هغې ویل پام چې ما پسې چری خفګان ونه کړي هغې ویل پام چې ما پسې چری خفګان ونه کړي ګوره ساده نه شي خویونه دې اوان ونه کړي زه خو د مور پلار په دعا افغانستان ساتمه زه خو د مور پلار په دعا افغانستان ساتمه نادان ستا د سر ټیکری ساتم افغان ساتمه همدې کې لاړو د څو غرونو نه پناه شولو همدې کې لاړو د څو غرونو نه پناه شولو زړه مې درز درز وکړلو زړه مې ورخطا شولو چغه مې وکړله له خوبه را بیداره شومه چغه مې وکړله له خوبه را بیداره شومه په نیمه شپه کې ژړاګانو ته اوزګاره شومه سبا د هلمند له لورې باد لمبو سېزلی راغی په مایپل را کې وتو په زړه داغلی راغی تر ننګرهاره چې راتلو خړپړ کوټ اور واخیستو تر ننګرهاره چې راتلو خړپړ کوټ اور واخیستو د سپه کله په ژړا ژړا کې شور واخیستو یو دم واشلو بلال مړ دی بم خوړلی مورجان ی عمره د اجل غشی سم خوړلی یو دم آواز وشو بلال مړ دی بم خوړلی مورجان ی عمره د اجل غشی سم خوړلی د ناویتوب سپینه جوړه مې تن کې اور واخیستو د ناویتوب سپینې جوړې مې تن کې اور واخیستو بې هوش پرېوتم زړه مې دومره زور واخیستو چې پوهېدمه نه بلال وو نه کډ د بلال چې پوهېدمه نه بلال وو نه کډ د بلال چا به ویل پی نه وو چا به ویل مړ د بلال بې دسته پلارې لیونی شلو د مور زړګی خو یم سوری شلو ویندې سرې لکنې نې ټسېدې په چغو چغو ژړې دې ټسېدې ژوندې تېرېږي د شپو شمار کوم ناسته یم مرګ ته انتظار کوم ناسته یم مرګ ته انتظار کوم